کدا دروازی دی کولاو کڑی چیر دا بخاری منگ تا سنگ را رسی دلی دی نبال ورز بیا دا مسلم منگ تا سنگ را رسی دا نور کتابون سنگ را رسی دی دا پیغمبر خبری دی طولی دڑی وڑی کڑی نبیا با سوال دا منی دقی اعتراض کی جی دا قرآن سنگ را رسی دلی قرآن خون پسند را گلی دی کنا پسند را گلی دی کنا یو دی یو نوری دلی بل دا بل نا دا بل نا دی سی پسند پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا رسی دلی دی دام پسند سر را گلی دا امام بخاری کتاب منگ تا سنگ را ورسی دو دا دا دقی خلقو گرد سوال لے دا چی منکرین دا حدیثون لی او دا سوال دا عوامو پا مخ که ورد چی نو عوامو تا بزرونو کی شک پیدا کی او زدی جواب وارا خف کل آسان جوابی دا از آن پا دی خبرتا سو پوئی گنب بوئی که گرانی دی سب اگی دی سشتی پت پنا او دا خبر یاد اول پا کر دی زکر چی دا دین دا بینولو دا دفاع زماری دا سب دا مولیانو نه دا بلکه دا هر مسلمان دا هر زکی چی پسی بخاری اعتراض کی پسی مسلم نو چی تاسو دا غی سنس جواب اغا کولیش خواه امام بخاری کتاب سنگ را رسید دلی زکر عرب مشهور خبر کئی وی من تکلم فی غیر فنه اتا بالعجائب سوک چی خبری که پا آگا سکی چی ده سر کارنی و ده دو سر کارنی نو ده عجائبات رو باسی ده کم مولیان چی ده قسم قصه که ده دوی فن نده ده دوی فن نده گینه اک دم تی تبویسو که اک دم تی تبویسو که وی مولانا سب ده مولانا هر سب پریده یو محدث و تیاد که مشهور وی ده کم سن که وفات شویده یا ده پورا نومسه ده یا ورب الكعبه قسم دته په خورم د کعبې پر رب یک دم ته پوښتنه کوي د امام دارو قطنی پوره نوم څه دی یا د امام حاکم پوره نوم څه دی که په ده باندې په د واورو په موسم کې خوله را ماته نه شو که نه نو بیا ماته ووایه اوس دته دا نومونه نه دي معلوم خو ګوره اعتراض کوي په حدیثونو نو فني نه دی او پکې ګوتې وایي دی به لازم عجایبات بیانوي که نه که مثال داسې دی یو سړی دی ورکشاپ ته ورغی هلته ګاډي جوړیږي او دی په هوټل کې کار کوي وریجې پخوي ورغی هغه پیچکشې م راواغس هغه سټکې م راواغس افش بړو دا یوازې ویشتاسو کار دی عجایبات به راوباسي کې دی دا هر څه به دله دلدل کړي ځکه چې دا کار د ده دی نو دغه شان د دوی کار نه دی دوی د حدیثونو نه څه خبر دي ها د امام بخاری کتاب څنګه راورسید اول خدا طریقه دا خبره یاد کی هر کتاب چې موږ ته رسیدلې دی د پوخانه دا کتاب څنګه راورسید تاسو ته شتي دا د دې اوسو طریقې دی وا کم چا چې لیکلې هغه په خپل شاګردانو ته ووري پوخا به دې سو دا کتابونه به دې نه چاپ کی دوی څنګه جو چاپ کی په وخت کې پانی او لیکل او دا کیسه کوي نږدې وخت پوری نه وو نو طریقه سوا یو عالم به کتاب ولیکو بیا به دا کتاب د شاګردانو په مخ کې ووی یا به سې چلوکو شاګردانو به دا کتاب د خپل استاد په مخ کې ووی تعلیم دی کنه نو دا به یو سند جوړ شو لکه اوس محمد دی هغه د عبدالله شاګرد دی نو محمد واورېدی چې عبدالله کتاب وی دا استاد دی کتاب غلی کله محمد وسوی وی ما وریدلې د چانه عبد الله نو وس د محمد شاګرد وی چې ما وریدلې د محمد ده نو بیا غبل وی چې ما وریدلې دا غنه او ما وریدلې دا غنه او ټول سم سړی دي قصیقه خریشتینی خو معلوم خوازیه و دې طریقې سره کتاب او رسید کلم دې کنه دې لکه دې مطلب دا نه چې صحیح بخاری چې کوم سره ماری کې پروت دی امام بخاری بخپل لاسونه دی امت کې تقسیم کړي چې دغه کتاب دی دا پانه دی دا والی ها نه په وخت کې دې کتابونه هم نه چاپ کیږي هغه وخت کې به خبره په سره وانه وا په سند به روانه خبره په سوا په سند د امام بخاری رحم الله نه په زرګاو شاګردانو دا کتاب اورېدلې دی په زرګاو او بیا غوی را نقل کړی د خپلو شاګردانو او بیا غوی او بیا غوی او دې سیمنګ تر رسیدلې ای دا ټول دروغ جن دي
دا ټول کړي امام بخاري پوری چې څومره تلی ده د پزرګاو په لکو خلک دي علما نیکان چې امتی منی دا نیکان دي دا ټول دروغجن دي او که دا قصې دي شروع کړي به خو یو سند هم ستا پاتې نه شو. بله خبره هغه دا ده، ګوره امام بخاري چې کله د خپل کتاب ولیکو نو خپلو مشرانو شیخانو ته هو امام علی ابن المدینی، امام احمد بن حنبل، امام ابو زرع الرازی، دوی ته دا کتاب وښوي تاسو دې باره کې څه وایي؟ نو دا هغه نه موږ ته دیسې راغلی دی په سند سره استاذانو ته یې ښویلی دی. بیا په خپل امام بخاري چې کوم خار علاقې ته تللی دی هلته یې دا خپل کتاب بیان کړی خپلو شاګردانو ته چې دا حدیثونه دي ما را جمع کړي دي واورئ. ها بیا د هغه نه شاګردانو را نقل کړل لکه دغه پیړۍ بیا بله پیړۍ راله بیا بله پیړۍ راله بیا بله پیړۍ راله نو دا سویمه پیړۍ راله څوارلسمه ده که پنځلسمه؟ ها پنځلسمه شروع ده. او دیسې موږ ته دا کتاب څه شو راورسېد لکه دیسې مثال یې واله د قرآن اوله کې دا راجمع شوی نه و صحیح شو که نه؟ ابوبکر صدیق رضی الله عنه په وخت کې یو نسخه قرآن و، بیا د عثمان بن عفان په وخت کې یو څو نسخې شوې هغه علاقو ته ولېږلی شو. خیال همدی که نه دی؟ آیا هر چا سره مصحف فروت و کور کې نو بل ته به یې څنګه یادو؟ په سند سره د یو به واورو دی بل به واورېدو نو بیا به ده بل ته واورو او بیا دیسه دا خو اوس ده آلات ډیر شو ده قرآنونه چاپ شو هر ځای کې ډیر شی پراته دي پوه شوې تاسو به دې خبره کنه. نو د امام بخاري رحمه الله دا کتاب موږ ته په دې سند را رسېدلی په دې طریقې سره. زه دا وایم څوک چې امام بخاري رحمه الله پسې خبرې کوي او د هغه په کتاب باندې اعتراضونه کوي او خلکو ته شک پیدا کوي د ده د خبرې مثال د سیلۍ دی د دوړې دی دا به څه شي وابلوزي او یاده کوي ويبقى الامام البخاري علما شامخا مؤيدا من الله مرضيا عنده او امام بخاري به د غره په شان ولاړ پاتې شي او د دوی دا شګې به دقه شان والوسي او دا اعتراض اوس نه کېږي زموږ په دور کې. دا ډېر وخت نه په امت کې داسې بیماران شتي چې هغه وخت په وخت راښکاره کېږي. نو موږ دا وایو که دا زړونه مو ټکو کې وچوي که نه نو امام بخاري څه دی؟ امام بخاري دی، امام بخاري. الحمدلله زموږ ماشومانان یې پېژني، زموږ بوډۍګانې یې پېژني او یو سړی اته درجې ویلي او ده ته او ده ته دا پته نه چې دا څه دی او کس تاسو ته ما کیسه کړې زما زامن یو پیر کور کې لګیا یو بل سره لوبې کولې نو یو ورته خبره وکړه زه ورسره خوا کې ناست وم دا بل ورته وایي وایي ته داسې شیخ بخاري چې ستا خبره به صحیح وي والله که دې ماشوم ته دا خبره ما دیسې ښوولي خو دا په مخ یې اورېدلي دي مانه اورېدلي دي اورېدلي دي نو دې اوس دې کشر ته وایي چې ته داسې شیخ بخاري چې ستا هره خبره به صحیح وي. نو زمونږ ماشومانانو ته الحمدلله پته ده چې امام بخاري څوک ده او د هغه دا کتاب څه دی. الله دې د دغه عظیم انسان سره زمونږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي.